به اودس راوته وي دا خدای نه دی ویلي نو خدای سارے 2 رکعات هم نه دی ویلي چې 2 رکعاته کوي مړه دا خو سنت دی اسلام کی یا فرض دی یا نفل دی دریم شے اسلام کی مولا جوڑ کڑے پیغمبر علیہ السلام طریقہ دی ته ویستو د حضور علیہ السلام جون دی ویستو نو شریعت بسته وي شروی د قرآن ختمم پکی سنت تے ځان نه ما جوړو مولانا صاحب تراویح ځان لا عبادت ته شل رکعاتا او قرآن اوریدل ځان لا عبادت ته حضور علیہ السلام عادت مبارکه داو چې سونه قدو د پیغمبر علیہ السلام مبارک نو حضور علیہ السلام با پا آغی کجوری پا ڈڈ باندے دا سے دوانا لاسونا کی خود او دا سے تندے دا زنب دا سے کی خواہ نو حضور علیہ السلام با پا ولاڑا باندے تقریر کو بیا چکل منبر جوڑ شو او حضور علیہ السلام منبر تا وختنو دا جڑا آواز را لے پا مسجد نبوی کی نا خو ماو تاثر دا حضور علیہ السلام محبت نشتا دے یهود مخوختی نو داغی شکل و صورت خوخو ماو تا سر محبت ماو تا پاکے ٹانکر گورو مڑا دا سنت تی سڑی پریدا مڑا دا خو سنت تی مڑا دا خو سنت تی مڑا دا پاکی چارا اوستی دی نا خو خودے نہیں دی ویلی او بے دا سر آوتے ہے وی دا خو خودے نہیں دی ویلی نو خودے سارے 2 رکعات ہم نہیں دی ویلی جو 2 رکعات کوئی کہ دا پیغمبر علیہ السلام طریقہ دیتے ہوئیستا و دا حضور علیہ السلام جن دیویستا نو شریعت بستا ہوئی شریعت بدسنو می دا شریعت عبارت بسی نو طول جماعت سون صحابہ چی ناسو دا جڑا آواز واورے دا نو حضور علیہ السلام وی دا ستنا جاڑی وی نو حضور علیہ السلام لارو غیگی تی تاوکڑا نو خاموش شوا بیا ماو تا تا حضور علیہ السلام سپک کاری نو عمل زکا منگ پا خاورو کی دے ملاو کڑے دے او چی چالی دلے ہو بیا پریخے نا دے ماو تا تا دا دنیا خواگا دا سنت مشاتا و غرزول پا خاورو کی ملاو کڑل عرض میں دا کوئی عزت مندو مسلمانانو تراویح زان لا عبادت تے شل رکاتا او قرآن اوریدل زان لا عبادت تے زان لا عبادت تی پیغمبر علیہ السلام کڑی دی صحابہ کڑی دی او حضرت عمر سے پدی باندے اجماع کڑے دا حضرت عمر سے پدی شل رکاتو اجماع کڑے دا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیغمبر علیہ السلام دا غم متعلق فرمائی کہ زمانہ پس پیغمبر ویغب عمرو او شپارس یا 2 درزے کے پیغمبر علیہ السلام لمشورہ ورکی او اللہ قرآن کے آیاتو نرہ لیگی عمر رضی اللہ عنہ متعلق پیغمبر علیہ السلام فرمائی عمر چی پکم کوسر روانی شیطان پاغی نشیرات لے او قرآن سر دون مناسبتو طول شپوے پا تیز باندے قرآن وے نزل پیغمبر علیہ السلام اوریدہ حضرت ابوبکر سے بغب پا قلار قرآن وے او حضرت عمر سے پا تیز لگیاو قرآن وے دا قرآن تلاوت کو پا نفلو کی ولاڑو پیغمبر علیہ السلام سار موز کی حضرت ابوبکر سے بتوئی ابوبکرہ تا بیگا پا قلار قرآن وے ولی دے پا قلار وے وہ توئی حضرت یا رسول اللہ ما چے چاہتا اور وغی پا قلار موری ما خودے تا اورو حضرت عمر توئی عمرہ تاولی پتی دا قرآن لستو دون پتی ما بار واوری دو وی یا رسول اللہ یو خمی پیدا ادر ای خول چی پاس ای دا لگانو لگ خودے تا ادرے گئی پاس ای دا خوب ٹیم ندے دا اللہ تا دا قرآن دا ویلو ٹیم دے وی دا خوب اولی می پی خول او دویم یا رسول اللہ قرآن چی شیطان واوری نو بات تیوزی او منڈی وی نزد شیطان نا پدے قرآن باندے بات خلاص ہو اس موتا قرآن صلی وایو سنگے وایو وکم کیفیت وایو نو حضرت عمر سے پیغمبر علیہ السلام میں عمر تیلک پا قلار وایا او بکر سے بکر تیلک پا تیز وایا نو غید شپی قرآن لستلے حضرت عثمان رضی اللہ ترنہو وخپل 2 کالا دور خلافت کی 2 دا قرآن مجید صحیفی زڑے کڑے ہوئے 2 پانے اڑولی 2 قرآن مجید دونے زڑے کڑی او قرآن ہوتا دا سیاد ہو دا قرآن سرے دون مناسبت ہو کعبے مبارک تننوت او دی یو خپا باندے ادری دا دا بلے پا دی باندے کی خو یو زل قرآن ختم کر
او دوباره په دې بلخ په ختم کا چې بیا ودرېد داسې لس سپاري وي شاګرد ته وی که ما غوښتل نو دریم ځل مې قرآن ختمولی شو. دا د هغې د قرآن سره مناسبت و که دغه د حضرت عثمان صاحب عمل را مخې ته کي چې ده خو لس سپاري او 2 قرآن ختم کړي تا چېرته یو لس آیاته ویلي و چې اوده کېدی څه جواب بی؟ امام ابو حنیفه رحمه الله به یو شپېته قرآن مجیدونه ختمول، یو د ورځې یو د شپې یو په تراویحو کې. امام شافعي رحمه الله به شپېته قرآن مجیدونه ختمول. دا عادتو د اکابرینو صحابو، د ټولو صحابو عادتو، دا د تابعینو عادتو، دا د علماو عادتو. زمونږ د دارالعلوم دیوبند محتمم قاسم نانوتوي رحمه الله هغه به یو ختم نه کو په نوافلو کې په رمضان کې، هغه به 3 قسمه نفلو کې 3 پیرې قرآن ختمو. یو به تراویحو کې ختم کو نو یو ختم به په اوابینو کې کو. حافظ صاحب به نیولې وزان لا نو چې کم به په تراویحو کې وي هغه به اوابینو کې وي. اق قرآن هغه تلاوت به بیا په تهجد کې مو کو، دینه علاوه به هم د قرآن تلاوت کو. زمونږ د اکابرینو د زنانو سره مناسبت د قرآن د رمضان سره. شیخ زکریا صاحب لیکلي دي د فضائل اعمال کې وګورئ، وایي زمونږ زنانه د کور، زمونږ د کور څه، زمونږ د کور څه زنانه وی سره د کور د کار نه 12 سپارې تلاوت روزانه کوي. نو چې د ښځو یې دالو نه سړو به سالو. وی زمونږ د کور ترتیب څه دی؟ زما پلار، زما نیکه او زما کاکا وی شپه تقسیم کړي. ما او تام شپه ته ټوله شپه شپیلي وو او دا بیټرۍ وو چې دې خوا نه څوک راوانه وړي او دې خوا نه راوانه وړي. او اکابرین وی زمونږ نیکه، زما تره او زما پلار وی شپه په 3 حصو تقسیم کړې وه. نو زمونږ نیکه به اوله شپه عبادت وکړو، بیا به زمونږ تره را پاسو، نو آخره کې به زمونږ د پلار نمبر چې شوي د کور ټول نارینه زنانه به را پاسول. زمونږ ځوان ته خو ته ووایه چې پاسه ځه چې عزت دې په خپل لاس کې جومات ته وړې که نه وړې؟ ویلی شی ورته ته ویلی شي دې ځوان ته چې پاسه مونځ وکړه؟ دا ځوان په څه کې پروت دی؟ عادت د ده کې نشه ده څه پرته ده؟ نشه پکې د څه ده؟ د یو اسرائیل علیه السلام د سپېړې نه دی، بیا خور ور پروت دی او دا الله ته وایي. الله وایي ستا دغه نشه ده، دا د بدماشي ده. نو بیا به زما پلار ټول کور پاسو، نارینا زنانا ماشومان دې ټولو باندې به اودس چاردام وکړو او تهجد به وکړو. نو بیا موږ سړي به بار جومات ته لاړو او زنانو به کور کې مونځ